شراغلاس خبرونه بندار د نجيبي سره او موږ چې د میتلو غینه مخکې ما پوښتنه شکریا جان نه وکړه او هغه ماته ویل چې نجيبي ز کله راغلم نو مې چې اي کاش زه هغه وطن ته راغلی وي هغه افغانستان ته راغلی وي د کوم نه چې تللی وم څنګه اولی سما په نظر باندې سیاسي ناخواله زخته ډیره شوې دي ښه د قومونو خپل قوم په منځ کې نه مګر د څه خبره سیاسي فرهنګ د په ځای باندې چې خلک سره نږدې کې یو ځای کې خلک یو نبل نه متاسفانه لري کوي 2014 کال یو ترخه تجربه و افغانستان او د انتخابات لپاره متاسفانه غو 2013 بیا هم د سیو تجربه وشوله او 2019 نو بيخي غینم بتره تجربه وشوله اقتصادي وضعیت اجتماعي ټولنیز وضعیت د سره تخکاری سدي شیان امکاني او تخشي او ځان په دې باندې ملامتومه او هغه ټول یوازې ځان نه د ولسمشر اشرف غنی نه نیولې سره د ټیم سپاره کیم ډاکټر صاحب عبدالله سره له ټیم یعنی موږ ډیر بې کفایت خلک وتلو ځکه چې هغه یو نظام چې د افغانستان سل په سل رایو باندې راغی وحدت ملي حکومت سربیره پر دې سپاره کې ما ډیرې خبرې درلودلې مګر هغه چې د خلکو سره څوم وعده وکړله او د خلکو تامه وه موږ هغه پوره نه کړه خو چې کېدی شي متاسفانه خودخواهی زخته ډیره ده ځانځاني زخته ډیر ده ملي ګټو ته توجه کم او ځان ته د چا خبر شخصي ګټو ته زیات پاملرنه کیږي او د دې ترڅنګ متاسفانه د زمونږ سیاستوال د افغانستان د خلکو په روحیاتو په نظریاتو باندې نه دی خبر دوی صحیح دی تیوري خپل ځای لري مګر عمل او پراکټیک ځان ته ځای لري دومره اوس یو لوی واټن د خلکو او د دولت په مابین کې شته سړی نه پوهېږي چې دا څنګه ډک کړي او پوهېږي نجيبې جانې ځان ډېر پړ ګڼم ډېر ملامت ګڼم ځکه د خلکو سره موږ ډېرې وعدې وکړلې ښکلې ښکلې وعدې البته دا وعدې د یو سیاستمدار وعده نه وه کله چې ما دوی ته خبرې به مې کولې دا هغه ما تعهد او باور و په دې نظام باندې چې متاسفانه موږ په هغه کې ناکامه رالو نو ځکه خفه یم اوس مثلا حتما بل پوښتنه به هم دا ځکه چې معمولا دا څه ښځې چیرته دي د ښځو ونډه صحیح ده چې دا د افغانستان د دولت تعهد نړیوال ټولنې سره او مخصوصا دا د ملل متحد نه د څه خبره ویل شوی چې ټول هیوادونو کې حداقل 10% دیش فیصده په دولت کې کارکون کې باید خزی وسی مګر دا د خزو یو والی چیرته ده مخوري خزی چیرته دي وزارت امور زنان خو زه بیخي وینم نه نن سبا که تاسو چیرته په سوشل میډیا کې او یا میډیا کې وینئ صرف دوه ادرس د خزو شته ده یو د رولاغنی دفتر او بلم د خزو د افغان خزو شبکه څه فکر کوم په دې مابینځ کې ما توقع دا وه چې په دې حکومت کې ښځې به د سیاست کله چې سیاسي تصمیم افغانستان لپاره نیول کېږي دوی به په اول قطار کې کښېني ځکه چې زما او ډاکټر صاحب اشرف غني نه یو غوښتنه مې درلودله وروسته له دې نه څه کامیاب شو مخکې له کامیابۍ نه مې خبره هم دا وه چې ډاکټر صاحب که مو وګټله اصلاحات به راولو او کومه ونه ګټله انتخابات یو معقول کنستراکټیو اپوزیشن به د افغانستان لپاره اوسو صحیح یعنی دا یې ما غوښتنه وه ورنه دا زما هیله وه دا یې ما ارمان و چې افغانستان باید ولري باید زموږ سیاسي ساختارونه جوړ سي کنه باید سیاسي نهادونه جوړ سي په افغانستان کې او هغه وخت چې موږ وګټله بیا مې غوښتنه همدا وه چې ما ډاکټر صاحب نه غواړم چې زه نور ښځې په دویم قطار کې وینم زه غواړم د افغان ښځې زما په اند د دې وړتیا لري دومره توانېدلې دي او زښتې زیار ګاللی دا هر یوه ښځه چې یو چیرته رسېدلې سختې ډېر د چا خبرې اورېدلې دي سفر د ژوند یې تیر کړی او څومره خپل کورنۍ سره مبارزه کړې ټولنې سره یې مبارزه کړې تر څو چې یو حد ته ورسېږي نو لطفا کښېنوئ په اول قطار کې تر ننه پورې د څه خبره چې شما یې کور شوه وګه دیده به خدا نکنه خدای دې وکړي چې دې نه روسیې ځکه چې متاسفانه ما ته داسې ښکاري چې هر یو راځي د انتخاباتو وخت چې د ښځو نه داسې یو رقم ابزاري استفاده کېږي او انتخابات چې لار زه نه ځان ته وزارت غواړم نه سفارت غواړم نه ریاست غواړم هیڅ شی نه غواړم
زه شکریا بارگزم چې ما خپل کار نجیبی جان زه ژورنالیسته اومه ما د ژورنالیستی نه خپل کار پېک او خلکو ته مې دا پروف ورکړه چې څومره کولای شي د قلم زور څومره دی صحیح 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 ډیر ښه او اوس راځم د یو بلې بعضی خواته تاسو ځواب اوس خو تاسو خوډیر تفصیل سره د ما د پښتنې ځواب ورکړو خو د دې پښتنو ځواب به ته په وو یا نه باندې راځي صحیح ده نو دا ټرافیکي علامه به تاسو واخلئ والله دا ډېر ټرافیکي م راته نه ښکاري خو خیر اوکې ځواب وو یا نه د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی په مستقیم او غیر مستقیم ډول زیات شوی په افغانستان کې وو یا نه ګرانې دا یو شی و چې همیشه و نه و ورته معنا لري او نه نه تاسو هغه پوښتنه وکړئ چې کوم شی نه وایي نه موږ دا وایو چې وو زیات شوی ده څه وخت کم و هغه راته وښیه چې څنګه تاسو ویلي چې کوم وخت کې تاسو تلئ دومره حالات نو خراب اوس ګوره د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی هغه وخت هم ډېر و نن هم ډېر دی ښه صحیح ده تاسو غواړئ چې د افغانستان لومړنی رئیس جمهور واوسئ ښځینه د افغانستان زړه ازه خبره کچیرته واقعي انتخابات وشي او کچیرته مساوي امکانات ټول ته برابر شي زه باور لرم چې د افغانستان یو ښځه بګتی خامخا صرف نظر دې چې زم یا بل څوک صحیح د تاسو په ژوند کې داسې کوم څه شته چې غواړي هغه ته بدلون ورکړي او ډېر شیان د فوزیه کوفي سیاست د هیلي ارشاد د سیاست نه ډېر ښه دی دواړه ښه دي دواړه پر یو خط روان دي ټول زورمندان ظالمان دي نه یاره قاضی نه یم چې د زور او دا دالک زورمندانو نه مې نه خوښېږي یاره ورسره ښه نه یمه مګر دا چې ظالم هم دی که نه دی دینه نه هغه بیا نو زه قضاوت نشم کولی فسادونه تل د حکومت له کوره شروع کېږي ډیر قانون ماتونه حکومت خلک حکومتي خلک تر سره کوي ټول جواب وو نه ټول ام دسه یعنی هم هو هم نه بله ټول مونږ تاسو ټول قانون ماتو کاغه سید حکومت خلک دوی که عام خلک عام خلک ټول صحیح ده ښه کوم څوک چې له دې خاورې د باندې ژوند کوي آیا د خلکو د درد او د ژوند شرایط احساسولی شي وای کله چې یوه میرمن وغواړي حکومت ته لاره پیدا کړي نو له بې ځایه وړاندیزونو سره مخ کیږي ډیر کم خلک دي چې په صداقت سره خلکو ته کار کوي د افغانستان وتلې او مترا میرمنې د مثبت کمنټونو نه منفي کمنټونه زیات اخلي په سوشل میډیا کې هغه ولدي کمنټون ته ارزښت ورکوي یا په قصه کې شي څکه خمی د چا کور ودان که بدی می د چا کور ودان صحیح څکه هر یو خپل ځان ته خپل نظر لري مونږ نه پاره کمنټو باندې باید خپل ځان جوړ کو نه ځان وران کو ګریټ د ما خپل به تر اسانه کیږي بنډا د نه چې بیسره